بسم الله الرحمن الرحيم. بايرين 2H بايرين 2H بايرين مطلب دا دے چھ ما سارا پائرین دے اور پائرین کی پر 2 کاربن چھ دے اگا مجبو دے این 2H مجبو دے اگا اس پی 2 ہیبریڈائز دے دو ہائیڈروجنز لری نو دا من سارا سرور پائی الیکٹران لری صحیح دا سرور پائی الیکٹران لری اور خطی نے دغن نہ دے مسطح نہ دے سطحی نہ دے نہ آٹومیٹک من سارا چھ نان آرومیٹک شو ځکه نان آرومیٹک دپاره مونږ دا خبره کړې وه چې کړیزی کړیزوالې پی مثلا یو شین یې کړیز خدا دی دا شرط یې پوره کړی دی او بلې دا وه چې مثلا سلو خط دغه نه یې مسطح نه یې صحیح ده نو مسطح دا نه دی مسطح دا نه شو او نور الیکټران که سلورین الیکټران لري سلورین جمع دوه الیکټران لري نو هغه به شی ته نان آرومیٹک وي مونږ سره که 2H پایریلیم آین مونږ سره 2H پائریلیم آئن منگ سارا کا منگ سارا ہی نو بیغا ایرومیٹک دے ہے نا نو پائریلیم آئن چھے منگ کا منگ سارا شو نو اشپک پا الیکٹران لری اشپک پا الیکٹران چھے دا منگ سارا جنرل ایرومیٹک ہی ہے نا نو دو اشپک پا الیکٹران دی او شپک پا الیکٹران چھے دے سرور ان جمع دو قیدت چھے کی اغا منی نو سرور ان جمع دو قیدت دا منو اللہ ملا نو بے کڑیزم شو مسطحم شو سرور ان جمع دو پائی ڈی لوکلائز الیکٹران داری نو آئیو جنا پائریلیم آئین کنچے کم دے 2H پائریلیم آئین دانگ سرا آرومیٹک دے خپل آپ پائرین چھے دا آرومیٹک نے دے خود پائریلیم آئین چھے دا آرومیٹک نے